نو چې کله حضور پاک د نبوت دعوا وکړه د پیغمبر، نو مکی مشرکانو سره مقابله راغله او قسم دی داسې مقابله راغله چې زه تاسو ته د هغې بیان نشم کولی. ډېر سخت دور راغی، سخت دور. چا به د حضور پاک په مخامخ ورته مخې ته ودرېدل او کنځل به یې کول، چا ورته په لارو کې غنی اچولو، او بعضې سپېره پکې داسې و چې د حضور پاک په ملا مبارک به پیروان اچو، د سارو پیروان. او بعضې بدبخته ده و چې حضور پاک به یې د ګریوان نه ونیوه، او بعضې بدبخته ده و چې نبی علیه السلام له بیمارۍ کې څادر واچو هغې له به یې ول ورک. دومره ظلمونه تر دې حده پورې. یو بدبخته کافر دی چې دې درته ذکر کوم، عقبه بن ابی معیط، دا ډېر سپېرو، دا دومره سپېرو چې کله ابو جهل به وې چې څوک بلار شي فلان کې قصاب خانې ته، چې یو د وینو ډک د سوټو ډک یو پیروان راوړي او د نبی علیه السلام په دې ملا یې ورغورځي. دې سپېره هغه کار کړی دی، نمبر ایک. دویم دې سپېره هغه کړی دی چې حضور پاک دې ګریوان ته څادر اچولی دی، او دریم یو خطرناک کار یې کړی دی. یو ځل دې راغی نبی علیه السلام ته کېناست، لږ قرآن یې واورېد، په هغې حضور پاک خوشحاله شو په دا سپېره خدای مسلمان. نو یو بل کافر و په مکه کې ابی ابن خلف، د ده او د هغه تعلقات و، هم ډېر سپېره و. نو دې چې هغه له لار اتې خبر شو او ورته وایي عقبا ته تللی د محمد خبرې دې اورېدلې صلی الله علیه وسلم، هغه سره دې ناسته کړې ده، زه باس زما ستا تعلقات ختم، نن نه پس به زما ستا تعلق نه وي، ماله به نه راځې نه به درځم. وایي ګوره ده، ما ستا دوستانه ده، زه خواسې تللی وم. وایي نه باس، چې تا د هغه مجلس کې ناسته وکړه او د هغه خبرې دې واورېدې، زما ستا ختم، نن نه پس به ما ستا تعلق ختم وي، ده رضا کو نه رضا کېده. اخره کې وایي په یو شرط به د ناراضي کېږم، تعلق به در سره قائموم، چې ته لاړ شې د نبی علیه السلام نوم یې واغش، د هغه په مخ لاړې تو کې الله به دې پرېږدم. دا سپېره راغلې دي او هغه عمل هم ده کړی د حضور پاک په مخ کې. څومره ګران کار دغه عقبه، دا تکلیفونه، صحابه وهل، روانې جګړې، جرګې، هر څه پکې وشو. ناکام شو کافران، چې ناکام شو دا عقبه بیا خدای مردار کړ، بدر کې دې گرفتار شو، جمدی ونیوې شو، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم خو بدا گزاره کوله صحابه وی چې دې به موږ له خدای کمزې په ګوتو نه وله، مدینې ته په قیدیانو کې بوتله رکې یو ځای مردار کړ. نو چې دا معرکې کېدې د مکې کافرو د حضور پاک د مقابلې لپاره یو خبره سوچ کړه، یاره داسې کار کو یو دوه کسه لیږو مدینې ته، د مدینې د یهودیانو نه معلومات کو که رښتونې پیغمبري څه له سره جګړې کو. د مدینې یهود د کتاب خاوندان دي، هغې ته پته ده، هلته به ولیږو. نو دا عقبه ولیږه، دا سپېره بدبخت عقبه بن ابي معيط، او یو بل کافر نظر بن حارث، دا دوه کسه ولیږه. وایي تاسو لاړ شئ او د مدینې د یهودیانو نه تپوس وکړئ چې مونږ کې یو هلک د پیغمبرۍ دعوه کړې ده، دا دا شکل، دا دا صفت او دا دا خبرې کوي، چې هغوی څه وایي. دوی دواړه لاړل مدینې ته، په مدینه کې یهودیان اوسېدل، هغې نه یې تپوس وکړ. هغې ورته وایي د درېو خبرو تپوس ته وکړې، که دا جواب یې ټیک درکړ دوی به رښتونې پیغمبرې، ځکه مونږ کتابونو کې د اخري د آخر زمانې د پیغمبر د دنیا د راتلو چې کومه موده ده نه هغه همدا ده، ممکن ده چې د آخر زمانې پیغمبر راشي، خو هغه دا درې خبرې بې د پیغمبر نه بل چاته نه دي معلومې. نو که جواب یې درکړ ټیک خو صحیح ده، که در یې نه کړ نو دی به دروغجن پیغمبر. هغې چې راغلل میټینګ یې راغوښته، وایي دغه رنګې د مدینې یهودیانو درې سوالونه مونږ ته کړي دي، هغه درې سوالات مونږ دنه کوو، که جواب یې راکړه دوی به رښتونې پیغمبرۍ کې را نه کړه دروغجن. درې سوالاتو کې یو سوال دو
چې تاسو دنه تاسو کې چې اوسو لکانو چې غید خپل خار نه تختې دلی او رکشوی دی دا اغه الکانو معلومات راکچې دا سوکو او دا ولی لارل دا کم زیر رکشو دا دی واقع ذکر کا جا دا چه اصحاب کهف وی دویم یو سالیو چه دا مشرق نا مغرب پوری پا دی علاقه گرده دلی دی دا بسو کی دا معلومات دیواله دا ناشنا دا او دا رنبیم ناشنا دا او دریم دا روح تا پوستیو که روح ستا وی دیو دینا خدا که ناصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وی منگ لده دریو سوالات و جواب را که داده را که منگ با اومنو تو چه ٹک وی او که داده را نکا بیا با تو در غجن پیغمبره نبیر السلام و تو سار لبا جواب در کم زکا زما جواب خو رزانه نجورم نخو ما سر سخط و کتاب تا چه غیطه گورم پیغمبر را هم خو امیو نپا خط کتاب خو نپویده نزبا دا وحی انتظارو کم اللہ نباو غوارم مالبا اللہ جواب را کی نصار بدل جواب درکم اتفاق تا گورا حکمتون پکیوی دا اللہ پارشی که حکمتی دا نبی علیہ السلام انشاءاللہ لفظیر شو دیونوی چی سار لبا جواب درکم انشاءاللہ دا انشاءاللہ ونوی چی وی نوی پی اللہ خپش جواب لیوٹ شو دی سار لرالل نبی همی مات اللہ اطلاع ندرالل رشتیا خبری کم دروغنوی بل رضو مران اللہ پینزل سرد وحی لیٹ شو حضور پاکم پریشان دی صحابم پریشان دی او دمکی کافران شپیلی وی لو بقی و ٹپار کئی چی اس بے پتو لگی پینزل سرد پس وحی رانا ولا تقولن لشیئن انی فائل ذالک غدن الا ان یشاء اللہ ورشی اوکار ویسار لبکم انشاءاللہ بوسر خام خارن فدی ز خطیب دا بنوی که دا بزه جواب در کم وی چه خوده و گواری زه بجواب در کم نو بیا دا دری والا جوابو نوالا وار کرد دا روح جواب موشو یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی او دا اغی پیغمبر واقعا بیان شوا دا اغی سلی واقعا بیان شوا چه کم دا مشرق نمغرب پوری سفر کرده سکندر ذوالقرنین او دری دا دی صورت سره چه کم تعلق ده اغا لکان چه اغی دا خپل خار نووتی او سشو نو دا اغی واقعا بیان شو نو دی صورت که رب العالمین اغا واقع ذکر که او زبیرتا مختصرا نوگه دا یو زمانه که دا حضرت اختلاف پکشتا گوره قرآن شریف تاریخی قصه گوره نذکر که پا دیم دان پوی که صرف یو واقعا قرآن شریف تفصیلی ذکر کرده چه اغا دا حضرت یوسف علیه السلام واقع ده او باقی تفصیلی نه ذکر کئی یو حصه یو دے ذکر کی بلا حصه بل دے ذکر کی مخ کے حصه رست ذکر کی رست حصه مخ کے ذکر کی چه سوک دور نوی چه قرآن شریف دا قصو کتاب نه دا واقعات صرف دے دا پارا ذکر کئی قرآن شریف کے اللہ وی دے برت دا پارا واقعا دے لذکر سے یو عالم واقع ذکر کی دے دا پارا ذکر کی چه خلق دا واقعی نا خلق دے زر برت علی واقعی تا خلق پورا توجہ مر کئی اسے عام و خبرو تا سوک توجہ نور کئی نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا پا دی صورت کے اللہ دا اغ اصحاب کافو اغا ذکر کرنے دے او اغا واقعیم دا سے ذکر کرنے دے چی تفصیلی ننا یا علماء پا کسا خبری تری کرنے دے دا خلق دا وسو کر دا کم دے پیدا شوی دے او دا اصحاب کافو دا بیا کم خواتلی دی او کم دے کی رکشی بھی دی اور دی مقصد سو دا یا واقع دا نرم دا عیسیٰ علیہ السلام نا پس گوار اختلاف پکشتا خان دا عیسیٰ علیہ السلام نا پس دو نیم سوا کالا پس دا الکان پا یو وطن کی پا یو زی کی پیدا شوی دی کم بادشاہ چی پا آغا علاقہ کیو دا اغی بادشاہ نم دقیانوسو دقیانوس بادشاہ دا اغی بادشاہ پا زمانه که دا علاقان پیدا شوید او دا علاقان شازادگان شازادگان دو چه دا مختلف و علاقو دا گورنرانو بچیو دا وزیرانو بچیو او دا علاقان دیر پناز و نعمت کلوی شوید لکه دا بادشاہ زوی کلویگی اگه خونکار کری نی قصب کری
نه لاسونو کې د کار سره بلی دي نه خپې د کار سره بلی دي وجودونه نازکي نازک مزاج الکانو او د خپل وزیر یا د گورنر د دغه خلکو بچیو زو زمانه ده د قیانو سوا او د عیسی علیه السلام نه دوه نیم سوه کاله پس دا واقع وه. د قیانوس بادشاه دی مشرک بادشاه دی او کم خار سره چې د دوی تعلق او کم علاقه د هغې نوم افسوس و افسوس په سین سره مخکېم سین دی وروستم سین. بادشاه مشرک و شرک به کو او بادشاه ته به خلکو سجدې لګولې. کم سړی چې به دربار ته راغې د لومبی به دې بادشاه ته سجده ولګول او بوتان یې جوړ کړي و غټ غټ بوتان په چوکونو کې بوتان لګولي و غټو غټو شاهراګانو کې جوړ لګولي و او په خپلو محلاتو کې لګولي و بوتان او ځای په ځای بوتان خواره کړي و او کورونو کې حجرو کې خلکو سره بوتان و د دغه بوتانو سجدې به یې کول عبادت به یې کو. یو میلې له به دوی تل په کال کې هغه میله کې به دا دنیا خلک شریکېدل هغې کې به نیزه بازي کېده. بادشاه به په خپل تخت باندې ناست و نیزه بازي به کېده او چا به په دې میلو کې خپلې لوبې ټوقې کوې لکه که ستاسو خیال وي نو اوس هم په دې چترال کې یو میله لګي اکثر صدر پاکستان هم ولګي پولو ورته وایي که څه ورته وایي پولو ګراؤنډ او په دې سونو باندې هغه خپل کرتبونه کوي او د دنیا خلک هغه تماشې او هغه میلې لري. یا مثلا په 23 مارچ باندې او یا مثلا په دې بعضې 14 اگست باندې چې دا فوجي میلې لګي او د ټینکونو د دې مظاهرې په کې خلک تماشې لري دغه رنګې به دې بادشاه یو میله لګېدل هغې کې به هغه فوجي تربیتونه هم کېدل د هغه زمانې چې څه فوجي تربیتونو اسونه به هم پکې خلکو ځغلول بادشاه به و وزیران به و او دا دنیا به راغونډه وه. دغسې یو میله لګېدلې ده بادشاه دی د قیانوس وزیران دی لګیا دي خلق خپل کرتبونه کوي بوتان لګېدلې دي بوتانو ته سجدېم کېږي بادشاه ناستې تخ لګېدلې دی اتفاق ته ګوره چېرته د یو اونې نه یا د یو چت نه یو پیشو راټوپ کړی پیشو چې څنګه راټوپ کړي پیشو د بادشاه د خوا سره پرېوت. خو دې بادشاه دام دعوه کړې وه چې ګوره یو خدای زمې ما د خدایه دعوه هم کړې ده او خلکو له خپل بوتان هم ورکړي دي خپلې ډانچې چې دا په کور کې کېدی او زما دې بوتانو ته سجدې لګوي چې څنګه پیشو راپروتې ده او پیشو ټس کړې دی نو چې د بره نه یو شی راپرېوځي نو خلک خامخا ویرېږي چې څنګه راپرېوت بادشاه فوراً ټوپ کړلې او غوبل شو چې دا څه چل شو کله یو خوا منډه وي کله بل خوا منډه وي مرګرو لاس نه ونیو چې صاحب څه خبره نشته پیشو د بره نه راپرېوت. دې لکانو په اړه کې سوچ وکړه چې که دا خدای وي نو دا دومره یاره به پرې نه راتله په خدای خو یاره نه راځي د خو دومره یاره و دواغشته زه به دې تعبیر وکړم ته کتابونو کې نیشه زه به ده ویم چې که پرتوګې چوکت نو ممکن ده چې ټول به لړلي. فرعون سره هم دا چل شوی فرعون ته چې کله موسی علیه السلام مار پرېښوده که نه نو دومره دستونه یې کړي چې ټول پرتوګ او هر څه میدان یې ټول لړلي نو خدای العیاذ بالله د چې دا خبرې مې را یادې شي ډېر خوشحاله شم زم شکر دی چې مونږ د هغې ذات عبادت کوو چې هغه له نه یره شته نه پلیتي شته او نه پکې خراب صفت شته. شکر دی د خشته او ښکلي صفتونو مالک دی او زمونږ خالق او مالک دی. دې لکانو سوچ وکړه چې دا سنګ خدای دی یو پیشو ټس سره دومره یوره یرئ چې کرسۍ نه ټوپونه وهد تخت نه ټوپونه وهد او خلکو رونیوه خدای خدا سے نشی کہہ دے کوئی بادشاہ دومرا زورا وردی پولیس فوج ور سر دومرا دے چسو گگ نشی کولے نو یو الک دے شہزادگانوں کے پاس یو غالا کی کیناس او پدی سوچ کے پریوت جدا مو پک مکندو کے پراتی دا خود خدای نہ دے دا اسمان چا پیدا کرے دے دا پلار چا پیدا کرے دے دا نکو چا پیدا کرے دے انقلاب را رے پا ذہن کے یاد و ساتے رونو خدای پاک دا منگ دا دین او دا اسلام دا فطری دین دی فطری دین فطرت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما من مولود الا یولد علی الفطرت یو ما شم دا سینشتا چه اگر فطرت اسلامی بانی نی پیدا دا ہر چا پدلے کہ خدای ایمان او اسلام اچولے دے خدا خو منگ در پلار مور عبادت تاو گورو نارا فطری تاور اسلام تراشو یهودیان د خپل مور پلار عبادت خانو ته ګوري او د هغوی عبادت ته نو اخوی درمایل شي
عیسائیان خپل پلار مور عبادت ته ګوري یا سکول خپل سکولونو کې مدرسو کې سبق وایي اخوا مایل شي. که یو انسان په داسې ځای کې لوی شو چې د یو مذهب هم نه لیدلی، نه اسلام نه عیسائیت نه یهودیت، دی به مسلمان لویږي. په دې اطرافو کې د خدای د قدرت او د وحدانیت نښې وي. وفي انفسکم افلا تبصرون، د انسان په دې وجود کې داسې نښې داسې نښانې دي که دی ورته سوچو کې دی به دا ومني چې دا ما دا وجود په خپله نه دی پیدا، دی له یو پیدا کوونکي شته. دی لږ زړه کې انقلاب راغی، پوه شو چې خدای خو دی نه دی بل ذات دی، داسې یو ذات دی چې د اسمانونه او د ځمکې او د کائنات یې پیدا کړي او دا ستوري پیدا کړي دي، دا هر څه خود به خود نه پیدا کیږي او دا خدای سره شریک نشته. بله لک راغی ام لار هغه سره کیناس، بله لک راغی، بله لک راغی. دا یو څو هلکان اته نه لس یولس هر څومره چې دي، دا هلکان شهزادګان ښکلي نوجوانان راغلل یو بل سره کیناستل او په دې سوچ کې دي، ځکه یو انقلاب پروت دی چې ناستی دا یو د بل نه تپوس کوي، هلکه هغه میله دې پرېښوده ته څنګه دلته راغلی؟ ابلو نو ته څنګه راغلی؟ ابلو ته څنګه راغلی؟ هلته میله ده، لوبې دي، منډې دي، ترړې دي او جادوګران لګیا دي جادو کرتبونه کوي او قسم قسم نخرې کوي. یو وایي چې زه خو به الویم خو که زما خبره پټه ساتي وعده کوي، وی بالکل موږ به پټه ساتو وایا، وی زما زړه کې خدا راغلل چې دا دقیانوس خدای نه دی، الله واحد لا شریک، وحده لا شریک له، یو ذات دی چې د دې ټولو کائناتو مالک دی. اوله کې مې دا راغی چې دا بوتان خو موږ په خپلو لاسو تراشل او جوړم کړل، دې ته موږ عبادت کوو. نو زه خو په دې سوچ کې شوم درازان نه شوم، ابلوی قسم دی زما هم دا سوچ دی، ابلوی قسم دی زما هم دا سوچ دی، ابلوی قسم دی زما هم دا سوچ دی، خالقه به ټیکته زموږ دا سوچ دی. اوس دا سوچ مخلوق ته رسول غواړي، خو غواړي خفیه طریقې سره، دې نه به څوک خبرونه ولی که بادشاہ خبر شو، سرکاری مذہب بت پرستی دا، که بادشاہ خبر شو یا زمونگ پلاران خبر شو یا مشران خبر شو، سزا برالا راکی پٹ پٹ پدا سے دا شیخ وارا اسے مصر مشورا سلا بکو، وہ خبر پٹا کم دے پاتے گی بادشاہ تیتلو رسید یہ دا غننگی یہ سوال کان دی شیخ استا سرکاری مذہب نہ منی او نتا تخدے ہوئی اگی خبل خدے منی، بادشاہ فوراً بھی زانتا ادرول اور اے وستل جرے وستل دربار کے حاضر کر بادشاہ تے تپوسو کر تاسو متعلق سو خبر رسید لی سمسل دا، نو حق نہ پٹے گی فوراً دا دوی دخلے نہ ہوا تل. قرآن شکل کے پدی صورت کے رب العالمین رستو فرمائے، اللہ تعالی رستو پخپلا پدے کے ذکر کئی پخپلا فرمائے سوئی، اذ قامو فقالو ربنا رب السماوات والارض، رب زمان رب دا اسمانون دا زمکے رے، لن ندعو من دونه الها لقد قلنا اذا شططا، دا الله نما سوا بل خدای نه منو، او که بل خدای مو دا الله نه الاوه امنو، خدا خو مو ډیره خطرناکه او دا جرم خبره کړي. او دا خبره خو درسته شوه، تاسو خدای یو نظریه ده او یو عقیده ده، دا سم چته پرېدم میټینګ شروع شو چې سوا سره وکړو پلاران کې کمو اغه اوختل وستاسو بچی خدا عقیده لري سو سره وکو اغه یریدل وی بادشاہ سلامت چې ستا خدای نه مانی او ستا مذهب نه مانی زمونږ بچی دی مونږ ته دستبردارو چې سو سره کې ور سره وکا. بعضی خلکو وی چې نه صبر وته چا وی سیب مړی کا میټینګونه کېدل بادشاہ وی نه یو چل کوم دی له بلغه نه مهلت ورکو، که دوی خپل زور دین ته واپس شو خوڑی رخدا، او که خپل زور دین ته واپس نشو نو بیا داسې سزا به ورکوم چې د عبرت سزا بی دای سزا به میچالم نی ورکړي. وی زه بچه تاسو هلکان یې ناپوه یې تجربه نشته، به تجربه یې زه لرشه سوچو کې مشوره وکې تاسو له دور ور ورځې پورې مهلت، که خپل زور دین ته واپس شو خپه خګنی بیا به در سره ګورم سرمنې به مباسم پرېدم نه تاسو له مهلت درکوم. اوس که سمدستي موجنم خلک به ظلم یې ورسره وکړه، هلکان و هغه نه پوهېدل دې مشر و دې خو پوهېده مهلت درکوم. دی ویلې راخړه چې دی بار سنگ راووتل یو بل سره مشوره کوي چې دې ظالم بادشاہ نه موږ سنگ اوس بچ کېږي، د ده د یارې نه خو زمونږ پلارانو هم انکار وکړ، نور خلکو ته به موږ سنګه دین ورسو څه به کوو؟ اوس نه ګوره نیازبین هم وکړه، کوم چې نیازبین لوی خو نه سفر کولی شي نه خدمت کولی شي. یو بل سره دا مشوره وکړه چې دا کور به لږې پیسې راولو،
او چته بار بوزو دې دې دله دې بادشاہ نه بچته ځان بارو بس بدا بادشاہ نه سي کنه بل دې سي هغه بدا سي بادشاہ نه ویله کزمو د پاکستان کې ده هغه بدا سي بادشاہ ویله کړه چاته دې کې ده یا د پیښور و نو چاته دې نه خو سړی مردان تم تیشو پنده تم تیشو پیاده منډه کې والی لاور او کراچی تم تیش ډېر اخر کورونه نه پیسې راوغشت چې پیسې راوغشت یو لګه لګه صدقه وکړه او رالل یو غار دی د دې د کلي نه بار د کلي په خوا کې هغې غار ته ورننوتل چې دې غار ته به ننوځو ځکه که بار ممکینو او مشورې میټینګونه کوو نو د بادشاه کارندګان او دا پولیس او دا کم داسې خلکو ته نیغ نیغ ګوري که نه چې لکه دا هغه هلکان دي دا هغه چې نوې مذهبې دی دا هغه دي چې بادشاه مهلت ورکړی دی نو یو کس یې ولېږه نو هغه څه چل وکړه ځان سره یې کور نه هغه خپلې جامې چې کومې د شهزادګانو جامې دي هغه بدلې کړلې او نورې زړې جامې هم راغستې وې نو دا هغه زړې جامې واغېستو چې ته لاړ شه لږ خوراک راوړه خوراک به مو خورو مشوره به مو کړو الار څه خوراک یې هم راوړه کیناستل مشوره کوي چې مشوره دی څنګه کوي دې مشورې دوران کې ماخام شو چې ماخام شو ستړي شو په هغه غار کې ډډه واله چې ډډه واله خدای پې خوب راوست اوده شو قرآن شریف کې الله فرمایي فضربنا علی آذانهم فی الکهف سنین عددا الله په دې غار کې اوده کړل سونه عمر قرآن شریف کې الله وایي دری سوا کالا نه کالا دا پاسا دری سوا پا دی غار کی اوده دی نه دا خدای لوی قدرت دری سوا او نه کالا پا دی غار کی دا اوده دی او قرآن شریف که اللہ فرمائی دا سه لو دکلل چی پدره اللہ علی راری خوب کی جس علی پدره سنگا اوڑی چی وجودو نو نلگی خراب نش غارم پا دا سه طریقه دی قرآن شریف که اللہ فرمائی چې نور راځي نو د نور هغه حرارت او شعاع وردننه کیږي او چې بیا کله نور پریوځي نو بیا شعاع وردننه کیږي پوره نور هم نه وردننه کیږي چې د ګرمۍ د لاسه خراب شي وجودونه او داسې هم نه ده چې نور پرې نه لګي چې د یخنۍ نه وجودونه وپړسیږي څه ورته وایي دا بوګه بوګه شي د یخنۍ د وجې نه دا سرمن څه ورته تاسو وایې داسې دغه غوندې شي بوګه بوګه شي وپړسیږي چې داسې هم نه اوبړی اوبړی شي داغین ام خدای پاک سادی و ده دی دوی دی قیانوس بادشاہ فورا چه اغا تیم تیر شو دا لکان پیدا نشو اغا فورا پیتلاو که چه دا لکان راوله گرده لگیا دی خلق سوک یو خواه گردی سوک بل خواه گردی او قدرت الهی تا گورا غار عجیب غار ده قرآن شریف که رب العالمین پا خپلا وی نا غار پا داسی کیفیت تی چه سالی پا کیور ننوزی خلی تنگ دا نو دن نبیا یو طرف تا فراخه شوه ده پتا نلگی خلق یریږي له داسې غار نه چې دې غار ته څنګه ور دننوځو ګرځي خلق یو خوا بل خوا یو خوا بل خوا چکرې لګي د دوی پته نه لګي د قیانوس بادشاه یو تخته ولیکله په هغې د دوی نومونه ولیکل او هغې سنبال کړو اعلان یې وکړو چې دا کسان دي دا باغیان دي زمانه تښتېدلي دي هغه چې موږ ورته څه وایو اشتهاري مجرمان هغه اشتهار چې اوسو په اخباراتو کې اشتهار ورکوي او د متعلق غټ اشتهار جاری کو او هغه تختې راواغېستا هغه پخپله بده چې کوم خاص محافظ خانه وه هغې کې لکه اوس هم یو فایل دي که نه هغه فایل قاضي جج مشر جج سپریم کورټ والا ځان سره محفوظ کړي لکه دا شی بس فایل کا دا به پروت وي به وخت ضرورت په پکار راځي هغه تخته باندې نمونه لیکلي دي د دوی پوره حالات یې لیکلي دي د پلار نمونه ولیکل او تاریخ یې ولیکه چې په دې تاریخ په دې سزا یې موت فیصله وشوه او دوی نشته او تختیدل دا اشتهاري مجرمان دي او چې چام راوستل هغې ته به دومره انعام میلاویږي او دا به موږ پالیسي کوو تختې کفایل ځان سره سنبال کېښو دوی خو لال الغار ته اوده دي ګرځي ورپسې ګرځي ورپسې ګرځي ورپسې ګرځي پته یې نه لګي آخر کې څوک راغلل دې غار ته چې وی کتل دا پکې اوده دي فورا لاړل بادشاه ته اطلاع ورکړه صحیح براشه هله سړي مې پیدا کړل
کم دی دی یو غار دی او سیب غلی بوردو گوری او دا پرات دی چه ویخ نشی اون تختی چه بادشاہ سنگرا ری او سڑی غار توردن نکو ویچه غار که سڑی او دا پرات دی سپی ور سر لابیل دی کلبهم باسوتن زراعه بالوسید ویچه کل اطلل نسپی ور پس دی نسپی شڑی اگه اور پسی دی سپی شڑی اور پسی دی اسپی ور تاوی چه تاسو دا خدای ننه یاری گه سپی ور تا گویا شو دا خدای ننه یاری گه زما در سرمی نده او تاسو ما شڑی حیوانات با جنت تا نزی لیکن دا اصحاب کهف و سپی بام جنت تا دی سگ اصحاب کهف دا بام جنت تا دی ولی دا صالحین و نیکان و سرا محبت ساتھ لے دی وجنا علماء سرا صالحین و سرا محبت و منا دا دا برکت نخدرونو گورے پا مال با اعتماد نکے ذہن کی واچوا مال غادن و رائحون تلورت لو علا شید پا بچو با اس اعتماد نساتے نندی بچی دی خوچی پیدا کیا والا او کدھا گٹے وٹے دن لک پریواتے کنا با اعتماد با پی نساتے پا قوم با اعتماد نساتے اعتماد با پچا ساتے دا اللہ رسول منا باندے پچا بساتے اللہ رسول منا دا بر جنت ترسائی علماء سر محبت منا دا بر جنت ترسائی صالحین سر محبت منا دا بر جنت ترسائی سپیدی ولی نہیں بادشاہ چی راغی وی قتل علکہ ادلی جی راوی خیق گرفتار بادشاہ اینا وی خواہ ما دی سر دا سے سزا ورکم چی دا سے سزا با مچالم نی ورکرے زان لے پخپل جیل خواہ کرے دے چه کم جیل ازان لخوخ کرده ده نزخو به جیل که چومه داوله ٹک ته شا بیروله گته او دو غار دا خلور پس مکمل بنده که ام ده که نه خوراک بملاویگی نه بس اوبه ملاویگی نه به هوا ور بانده لگی نه به تو ور بانده لگی ام ده که دن نبملشی عجیب صدا تجویز پا گورا دا مقلب القلوب زلب بدلون که سوکته دا سیده که نه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی بس سوال کرو نو فرمائے لے اللہم یا مصرف القلوب اے زلون ارون کیا صرف قلوبنا علی طاعتک یا مقلب القلوب قلب قلوبنا علی طاعتک خدا زمانگلون دستاتا بیداری توروار اس دا غزل ہے کہ خدا دعوی چو گنی وجلیم شو رابی خولیم شو سوزاولیم شو ار قسم اکولی شو اللہ دلے کی ولدہ سزا تجویز کا ذکر اگر سزا کی داغی فیدہ وا نو دا سدے والا پڑھ کے تجویز کے چلاوی خواما با دیوال ورتا ہوا خلکو ریر مخالفت تو کو بادشاہوے نظان لچے کم جیل خواہ کم دا والا ٹکتے ام دا قجیل کے دا والا ورکوم دے رخدا دیوالے وطا دا مضبوطو غٹو غٹو تیگو خی جاؤ مضبوطے وطا پا خیر اخلاص بادشاہ اللہ سری سو کی داران مقرر کر چی دا دیوال کلا کلا گو رے بارتے رو اگر چی دارا وطا تو او بیا بادشاہ چی کم آبادی کئی تاسو اوی نے کرنے دا شاہی مسجد دا دیوالو نے چوالی شوی دی شاہی قلعے والا دیوالو نے چوالی شوی دی دا سوک نلو لی شی دی قیانوس بادشاہ زمانہ رو رو تیری گی تیری گی تیری گی تیری گی ام خدا ملکا اور پسی بل بادشاہ مراغی مر شو بلم دری سوا کال تیر شو رو رو پروردگار دا چی خلق پیدا کل چی غصی حال صالحانو نے کان شو دا دورو نے تیری گی کل دا باطل غلبہ بھی آخر کے دا حق غلبہ رازی بیا دا باطل غلبہ ورپسی دا چا غلبہ بھی دا حق غلبہ لکہ زمان دی وطن تا گو رہے زمان پا دی وطن دا بوت پرستے او زمانہ تیرہ شوی دا بس دا کرنے دا کم یا غنڈے چھ گوری بوتان پکی رہ خیج دی اوتمانزو دا بار غنڈے ہو گو رہے دا رزالو دا گو رہے تورنزو کی دا غنڈے ہو گو رہے دا غکی ہو گو رہے دا فو طویلی کی گی تخبہ کی ہو گو رہے دا چھ سمرا غنڈے ہیں دی کی بوتان رہ خیج دا بوت پرستے شوی دی او گوتم بود بعدی بوتان پکی رہ خیجی معلومی گی دا چی داغا گوتم بود والا خلقم دلتا کی تیر شوی دی لیکن دور پی پروردگار دے اسلام راوس او پختور آغا قوم دے چی رب العالمین مکمل اول ناخیر پوری خدا پاک دا صحابہ پا وجہ صحابہ دلتا راغلی دی پروردگار دا ٹھول خدا مسلمان کری یو دور راغی دا قرنگی را دی قیانوس دا زمانی نا پس خدا یو دور راوس تا یو دور راوس خدا خلق خکلن بوتانو نسجدی ختم شوی او خلق خشو نیکان شو نیکان شو یو بادشاہ را گئی یو صالح او نیک بادشاہ نمی تورتوس تے تورتوس بادشاہ را گئی اگا بادشاہ را گئی دی بادشاہ زمانہ کے خلق نیکان دی او دا عیسیٰ علیہ السلام دور دے او دا اگا زمانہ دا چی عیسیٰ علیہ السلام خود پاک جمدی بی اسمان تخیجو لے دے
عیسی علیہ السلام د وینا مطابق څوک عبادت کوي او څوک عیسی علیہ السلام ته خدای زویم وای دا سیم پکشتا خو بت پرستی ختمه شوې ده رو رو خلق نیکان بت پرستی ختم خو چې دا پرتوس بادشاہ راغی دغه زمانه کې بیا بعضې خلکو رو رو هغه د کفر خبرې بیا رو رو رالی دور بیا رو رو نږدې کېږي حالانکه دې ته زمانه رسېدلې ده چې خار مکمل بدل شوی دی خار کې جمعاتونه جوړ شوي دي گرجې جوړې شوي دي د خار په دروازو باندې لا اله الا الله عیسی روح الله لیکلی شوی دی هر څه بدل شوی دی بوتان مات شوی دی خو دا بادشاه چې دا تورتوس بادشاه راغی دې وخت کې بعضې خلکو دا عقیده رو رو خوره شوه چې یاره دا خلک به څنګه واپس جمدي کېږي یو ځل چې یو سړی مړ شو او خور ایرې شو دی به څنګه واپس جمدي کېږي دا غلطه خبره ده واپس جون نشته رو رو دا نظریه خوره شوه خوره شوه او د بادشاه چې کوم خواص دي پارلیمنت والا زه به تعبیر وکړم دې خلکو ته خبره ورسېدله څوک یو خوا شو څوک بل خوا چاوې واپس جمدي کېدل شته چاوې واپس جمدي کېدل نشته بادشاه پریشان دې بادشاه کتابونه لیکي زړې جامې واغوستې سرې سر تور خپېب لې خپې شو او پروردګار ته درخواستونه شروع کړل چې یا الله یو نښه داسې مونږ ته ښکاره کړه یو او دا داسې وخت چې نه پیغمبر شته او نه د پیغمبر صحیح تابعدار شته نه د پیغمبر تعلیمات شته ختم شوي دي جاهلیت رو رو خورېږي بیا پروردګاره داسې څه یو نښه مونږ ته ښکاره کړه چې د هغې نه دا خبره معلومه شي چې یاره باس بعد الموت د مرګ نه پس جمدي کېدل دا حق او ثابت زاریکې الله ته زاریکې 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 دیخو الله ته چل کړی دی هغه دیوال خدای غورځولې دی زمانه خو پکې درې سوه کاله تېره شوه وازدادو تسعا فلبثوا في كهفهم ثلاثمئة درې سوه وازدادو تسعا درې تین سو نو سال دیوال هم پرېوتې دی خو دوی دننه اوده پراته دي خدای پاکې حفاظت کوي الله چې حفاظت ته چا کوي هغه څوک خرابولی شي نه شي خرابولی پروردگار لگیا دی حفاظت کی ایسو کم نور دی دی خواتا دوی را پاسے در دا خوب نراویخش ال تا بادشاہ خودی تزاری کی دا خوب نراویخش راویخش سنگا وی قتل نسا خوراک خورلو او سید سر تا پروتو جو وی قتل خوراکم روخ پروت دی اے 300 سال کے خوراک روخ پروت دی زبی بل مثالم در کم دا عزیر علیہ السلام مخی قرآن شریف کی ذکر شوی دی حضیر علیہ السلام پلار تیرے دا او دا سے روان وی جال خار پروتو بی انا یحی اللہ هذا بعد موتها دا بخد سن جم دی کی فاماتہ اللہ می اتعا سل کال حضیر علیہ السلام خود پاک ساتے ہوئے اس دل اور سر دا انگرو بو دا انگرو بڑے رزر سخا کی گی انزر دی انزر پا میو کڑے رزر سخا کی گی سل کال پس سرگیو غلو لے دا انگرو بم تازہ دی وانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنى ولا شريب الا هو اغه خوراک چې زر ساکيږي چې زر دي اغه سه محفوظ دي اغه د انګورو او بچر زر ساکيږي اغه مکه سه محفوظ پراته دا ارس خود الله په اختیار کې دي کنه دا سخاواله ولی راځي د جراثیمو د ذریعه نه او د آب و هوا د ذریعه نه او د حرارت او د برودت توجه نه او دا ارس را چا پلاس کې دي الله پلاس کې جنت کې او شیم نسخه کې ذکر لك اليوم مثال ورکم زیدنا ما شوم د مور په ګیره کې دنه په څومره ګندګۍ کې پروت دی او په اوبو کې ډوب پروت دی په اوبو کې ډوب لیکن دا ما شوم نسخه کیږي عقل خو یې نسخه دي او مخصوص ټمپریچر دا د مور په ګیر کته چې دا سنگه سنگه په دې سنگه دی پیو د مور په ګیره کې دا ما شوم پروت دی هغه مخصوص ټمپریچر غواړي په جمی کې متعلقه ټمپریچر رسای اوړي کې مرته رسای چا دا سه وکړل چې اوره ګپا اوړي کې بده د ماشوم د مور د خېټه د ببوزي وو اسې نه د نه ماشوم مړ نشي ګر حرارت زیات نشي او په جمی کې بده خېټه ته یټر اگدو اسې نه یخنی په زیات شي ماشوم مړ نشي او هغه مخصوص اکسیجن او ته خدای رسي او هغه غلط گیس اته خدای وباسي کارمن دی چې ماشوم خوراک ته ته خامخه رسیږي نه دغه ده کې وجود دغه سه خاموش پروت ته نوکان جوړيږي ویخته جوړیږي په سر باندې اډو کې جوړیږي او په بو کې ډوب پروت ته ماشوم او جمدې پروت ته کم خدای چې دا کار کوي دا الکان په دادرې سو کاله ساتلی شي کنه شي ساتلی یو قادیانی و زمونږ یو عالم سره بحث و مناظره وه نو قادیانی دا قادیانان دا نه مني چې عیسی علیه السلام بره په اسمان کې دی دی د میرزا غلام احمد قادیانی ته مسیح وایي وی تاسو خو وایئ چې عیسی علیه السلام بره په اسمان کې دی وی تاسو خو دا مقیده ده چې په اسمان کې نه بول شته واله او نه لوی
بالکل نو دا عیسی علیہ السلام ملتا دس ماتے کم دے کئی نا مولانا سے بولتا وی وی دا مور گیڑا کے سو میاشی تیری کری دی وی نا ہم میاشتے وی مور گیڑا کے دے گول کم دے کول اگر کم اوڑو خایا کرے چی کم دے پی تناس وی اوالا بول چی دے کول اگر دے راتا ہو خایا شابا دیرانو خایا چی دا مور گیڑا کی دے پکی متیازی کولے وی اللہ را لبندو بس کرے نو یہ دا خبیص بچے چی تالا دلتا بندو بس کولی شاگر لالتا نشی کولے دا اسباب دا چاپا لاس کی دی اور یو سبب دا سوزے دو دی دا خو منے کنا لیکن ابراہیم علیہ السلام چی ور پری و سوزے ہی نا او با دا غر کے دو سبب دے لیکن موسیٰ علیہ السلام سرار خپل قوم پی خودے پاک را پورے باسا کنا تا مونگتا اللہ مثالو نخے جناب نو دی یو چراویخ شو خوراکم پروت تے دا یو ورتوی چی لکا سونا تیم بزا مونگ دا خوب شوی رو رو خبر کوا برسو کوا نری دی قیانوس تے سونا یرا ممکن دا چی یو شپا با من خوب کری یو شپا بای ابل ورتوی یرا اللہ آلم اللہ تا پتر جی سمرا ٹیم بای قرآن شریف کہ اللہ وی یو وی چی یو شپا بلوی اللہ تا پتر دا دویم ٹک وی چی اللہ تا پتر دا یو توی دا سے کارو کتا جامع دی بدلی کا دا زلی جامع واچوا او خوفیا پت لار شخار تا دی قیانوس او دا آغا پوچ پولیس سوک در باندی خبر نشی او توعام براولی خو ایهم اسکا توعام پاکیزه توعام حلال حرام خوراک را پسی را اونا نی علاکا سو کمو نوین جامع بدل اکا بیس بدل کے جامع بدل اکا پت غندی اوزا دی رخر جامع بدل اکڑے او دا یو کستاس والا کدل تبار رونا دی خان خبریم پا زورا اونا کے غلی غندی اوزا تا چی او دا سی پت پت زی پت پت زی پا خار وردن اوزی او دریس و کال نه هم که دا پاس قار نقشه خوب بده که دا تولی چی پا یو دروازه سنگ دا خار ورغی تا دی خارونو با دروازه وی لکه سنگ چی زبونگ دا پیخور پا خوا دروازه وی موری دلو چی دا دروازه بیدش پی مخام بندول و سر بی کلاون چی پا دروازه تاو قتل بری دکلی لا اله الا الله عیسی روح الله لکه دا سنگ چل دیا دی دروازه بانده خوب بوت ولارو دا خوب بوت نشت دا سری غلی غندی لار لار میں جوڑ خطا کرے دا بلے دروازے لے والا غی چھوے قتل پاغیم دا الہ الا اللہ لکلی شوی دا لکہ دا خود منگا مغا خار دکن یو خواب الخواہ گوری بل خار بینو بل خونشتا وہ ساتھیا تا غفل علاقہ معلوم دا کس مسئلہ دا دا جوڑ خوبی نما دا بالکل تفسیر مظہری تفسیر قرطبی او مختلف مفسرین لکلی دا او مورخین لکلی دا لکہ خدری که دک زور ور کومه چه ویخیم کو دیم خا ویخیم کو دیم یاره ویخیم نو دخوا اغا خار نده دست مسئله ده نو پا دی بلا در اوری که دن نبور شو چه دن نور اغی اوز دی پت پت رو رو پت پت کی سب میمت پی جن چه گوری الکه دا خلق خطول بدل ده الکه دا جمعت سه کئی گر جا ال دا خلق خبری کئی دا عیسی علیہ السلام نو مخلی یاره عیسی علیہ السلام دا خلق سنگ پی جنی تو خوشی مک پرون تلو نو نچا عیسیٰ علیہ السلام پہ جند ندل تا گر جوا او ندا کلیمہ وا او ندا خار دا سے ہو تا خستا سے مسئلہ دا یہ رد دا سے معلومی گی چی دا ما دماغ خراب شوی دی دماغ بے کار نکے خیر پا دے کش مکش کی درہ کار سے چی دی مرگرو تا بودا ناشنا قصہ کم خوچ اس سے ڈوڑے خوالی یو سم یو دکاندار تا ورہ گی یہ دکاندار لورا گی اوٹل والا ڈوڑے اخلی اگر تیغا پیسر آواغشتا روپے اگر ورکلا میں دا واخلا او مال دوڑے رکھ اگر چی روپے تو قتل خواہ خزانہ دی منتے دا کہ غلا دے کردے دا اور روپے خو 300 سال مخ کے والا دا کن بدلی شوی دی اسے لیکن زمان دا ایوب خان دا زمانے پیسے چو سکرہ باسی ایوب خان دا دوار اگر روپے نوٹ چو اس دیرہ ویستا اور دکاندار لدے ورکا اب پتکا ہوئی چی خزانہ دی منتے دا دا خو زری روپے ری دا خو دا چلے گی چی وی قتل یہ لکا دا خو زارا چی تا خزانے منتی را اگر بل تا خوری دا بل تا خوری بل لکا دا سری اغلا کری دا او یہ خزانہ منتی دا سلی گرفتا سلی اکلک دا منتی را خزانہ دے کم دے منتی را جی خزانہ میں ندے منتی مالا دوڑے راکے اوگی ما او مالا دوڑے راکے نا نا تا خزانہ منتی را یاد اغلا کری دا پیسی رو باسا زیخ آیا گنی بادشاہ تا دی پیش کم یا خدای اس دی قیانوس تا میں پیش نکی دا سپغم بوڑے دا نجی نا ما خزانہ نا دا دروغ وی خزانہ کم دا او پلار کمی خبر شو پلار کمی خبر کی پروت دے ترہ کمی خبر شو رونہ کمی خبر شو یہ بچی تاغلا کرنے دا دا سپلان جب اوڑی دو یوی یو ننیسی بلے بل ننیسی دیم غریب زانتا حیران دے سو کوئی لکا گوری خبر پتائی درنا خزانے منتر خوال نوائی سو کوئی زانے دا قسط لیوانے کرنے دے
دا خبرې ګړی وړې کوي چې پلار مې دی ورور مې دی او تره کم دی نوم دی خایا پلانکی مې نوم دی پلانکی مې پلار دی پلانکی محله کې اوسېږي روغې که لیونی پلانکی محله کې دی پلار پلان دی په دغه محله کې کم دی اوسېږي دی ځان د قصته لیونی سره یې ونیوه ونیوه بویته بویته او خلک مور پسې دی اله ګوله جلوس دی چې پاګل دی څوک یې لیونی څوک یې خزانې منتره څوک یې ګړې وړې وایي سړی یې نیغ بوتلی دی او بادشاہ ته تورتوس بادشاہ تور مخامخ کرے او بادشاہ دغه وخت کې لګیا د خپل رب ته لاسونه نیولې دي الله داسې یو نه خرابې پیښه کې چې زما د قوم د مرګ نه واپس جمدی کېدل نه مني خدای چې وی مني دې په وردن نه ک وي بادشاہ سلامت یو غلم نیولې دي او دې اوس رپیږي چې دا خو هغه بادشاہ نه دی د قیانوس خدا نه دی دا بادشاہ څه شو بل بادشاہ د کمی راغی چې ور مخامخ یې کړ ورته یې وی چې تاسو نوم دی وی زمانم دی مکسل مینا خا بادشاہ سوچ کے پریوت اللہ کہو شاہ فائل رو باسا بادشاہ سا رو فائل پروت تے اتختہ رو باسا تختہ او قتل او پیشو ملکہ بتا سو غلی شاہ ماسا لیو پیجن سنم دے دے مکسل مینا پلار دی سنم دے فلان کے دا کم کلی دا فلان کی کلی بس پرے گی دا سری ٹک وئی وی دا اغا لکان دی چی 309 مخ کے رک شوی دی دا یو پکې پیدا شو هغه وی 309 مخکې نه دي بیګا تلی یو په غار کې وده یو بیګا خبره دې وروسته ده بیګا خو سره بیګا تللی دی ټول خار بدل دی د کوم بادشاهي وه بیګا وی د دې قیانوس پته خو لګي که نه چې جنا بادشاهي کله تېره شوې ده او د هغه نه مخکې د چا بادشاهي وه خلکو ته خو د قیانوس نه معلوم وی ټیک وی د قیانوس بادشاهي 309 مخکې تېره شوې ده ته ټیک وی پلار دی سنم دی پلان کے قوم قبیلہ تختے رو اس تا فائل روت فائل کے عرصے نکلی شوی داغ اشتہاری مجرمان دی چی 309 مخی بادشاہ اور پس اشتہار کرے دی خزانہ کے عرصے نکلی دی رو رتکوے کے نا بادشاہ نا ولی تختے دے دی قیانوس نا اغش مشرکو بوتان میں عبادتے کو وی الحمدللہ اس دا سے بادشاہ لراغلے چی اللہ یو منو عیسیٰ علیہ السلام دا خدای پیغمبر منو سړی مطمئن شو دې سوچ کې دی اوهو 309 مونږ خوب کړی دی بادشاہ قوم ته وی راځي اوس ما د خدای نه غوښتې وه پروردګار راته وخوله دا خلک الله وده ساتلی دي 309 او خدای پاک واپس روغ کړل د قرنګي به پروردګار مونږ مړه کړي او د قیامت پر ورځ به خدای پاک راوچت کړي د مکه مشرکانو بدام وی ایزاک نبی علیہ السلام لیو کافر راغی او اے دا سی دا غیر آواغشتا زور دوکے او پر ایگو تو دا سی اور جاو ویستا سوے چی دا با واپس جمدی کی گی نبی علیہ السلام وطوے آو دا با واپس جمدی کی گی ایزا کننا عظاما و ترابا ائنا لفی خلق جدید او آباؤنا الاولون دا با واپس جمدی کی گی اللہوی بالکل تب ہم جم دی کے گی واپس تا دا پلار و مور بم واپس جم دی کے گی چھے کم ذات دا نیس نا دا نش نشتتا انسان را وستی شی او دا یو نطفی نا دا یو رکوٹی چینجی نا خشتے انسان جوڑو لی شی نو چھے دا کم دانچا چورا چورا دا وہاں پی نشتا سرے پڑو کی دی اگر نا واپس جم دی کو لی شی کہ نشی جم دی کو اللہ پر ایک قادر زی چیزو تماشا ہوئی نو ادم ارگری ہوئی نو دیتے مخ کے دی بادشاہ وزیران ورپسی دی غار لر آلل وی تاسو دا سیو که تاسو پر غار یک دم مور دے مرگری با میو یاریگی وی بچی دا خودی قانوس را گئی زور زم چلا ولی پوی کم وی دیر خدا نی پا غار وردن نشو مرگرو تیوی چی یارو را سونا بودا بای وی یو شپا سونا بودا بای بلوی سر وزی وی 309 نیک بخت خوب کرده دے اسنگا پولا قصه و توکلا بادشاہ را غری سر دا وزیرانو او بادشاہ مسلمان دے وزیران مسلمانان دی گرجی جوړ دی دا اللہ عبادت پا کی کیے گی دی رووتل واپس راغلل چی رووتل دا ٹولو سر ملاقاتو شو دا بادشاہ دا ٹولو سر ملاقاتو شو او بیا دی بادشاہ تا ہوئی چی باز دا میرا بانیو کے مونگ برادو تاسولا خود تاسو مونگ پرے دیکھ پل غارتا دیکھ مونگ 309 پاتی شو اللہ دل تا پا مونگ دا خپل و رحمتونو انتہا کرے دا دل کل اللہ نے غوخت داوا اللہ نوی ربنا آتنا من لدنک رحمتا دا غیغار تا چکل ننا وطل دا اللہ ندا سوال کی ربنا آتنا من لدنک رحمتا وحیئ لنا من امرنا رشد خدایا منگا باندی رحمت نازل کی او زمان پدی لارا کی پروردگار منگتا
سلوک هدایت او نه غلار نصیب کی نو دمونږه دعا خدای قبول کړه مونږ به دې غار ته نو زیبم دی بیا به راځو درله هغه غار ته چې څنګه نه وتل پروردگار ته سو وستل فورا په الله خوب راوستو او پروردگار ته سو وستل الله ملک را چې بادشاہ سره د کارنده تاسو ورشه سړي خورونه وتل سړي پراته دي مړه پراته دي نو بادشاہ هلته بیا جومات جوړ کړی دی په هغه ځای باندې جومات یې جوړ کړی دی اوس دا غار کوم ځای کې دی نو دا علما پکې لوی اختلاف دی الله خو یقین یقین پته نه لګي الله ته پته لګي څوک وایي چې پروم کې یو غار دی پروم کې او هغې کې یو غار دی تفسیر قرطبی لیکلی دی په هغې کې د 21 ډانچې پرتې دي تفسیر قرطبی لیکلی دی او دا امام قرطبی دا د غرناطي خار سره تعلق لري اندلس کې غرناطي او خار دی دا تفسیر امام قرطبی د هغې کلي سره تعلق لري نو دی پخپله لیکي چې ما پخپله لیدلی دی چې د 21 کسانو لاشونه پراته دي څنګه لاشونه داسې ډانچه چې غوښه هډوکي د ټولو سره یو شان دي وي هم غوښه شته هم هډوکي شته او بعضې داسې ډانچې دي چې غوښه پې نشته او صرف هډوکي دي خو دې یقین نه کوي وي اس پتن لګي چې دا څوک دي غارم شته د جومات آثارم شته ممکن ده چې دا هغه کسان وي نور حقیقت نه رب العالمین خبر ده حضرت ابن عباس رضی الله عنه وي چې زه د حضرت معاویه رضی الله عنه سره یو جهاد لاړم وي چې لاړم نو وي خلکو چې دلته کې یو غار دی او په هغې کې اصحاب کهف دي نو وي حضرت معاویه صاحب وي چې وردننه کېږو چې تماشه وکړو چې څنګه دي وي ما ورته وویل چې نه مه وردننه کېږه ځکه قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي الله قرآن شریف کې فرمایي چې وتحسبهم تحسبهم ايقاظا وهم رقود ته په ګومان بدا کې چې دا ویښ دي داسې پراته دي او دا اوده دي ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال ويذيخي او قصر فألو مرالو وقلبهم باسط ذراعيه بالوسيد او سپيد غار پا در شل باند سنگلي خوري کلی دي پروت تي لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا كي ورا لكنا نو دا يارنا بدي لو دكشي بپتي رو تخته نو الله قرآن شريف كي داسي وي نو مور نشي ورتلي كي ورا لي روب بدر باندي راشي حضرت معاویہ سے بینا ابن عباس خام خاصو کردن نکوم چی پتو لگی نو یو سو کسانی وردن نکلن نو چی وردن نکلن نو خودی سیلے راوستا دا سی سیلے پا دی غار کے دن نرالا چی دیتی واپس رو دل رو تخت دل دا دی ابن عباس رضی اللہ عنہ رہ دا شام کی او غار دی شام کی پا غی غار کے دن نم دا ملو لاشو نپراتی دی او دا سپی لاشم وسرشتا لیکن ما تا چی سونا پورے اندازہ دا نو سونا اندازه ده نو پا اردن که در عمان سرخوا که او غار شتا اردن که او ما تا مخیر ده که او قاری سه پخپل خبر رو کوی ده در حسن قیرت مقابلی ده تری او ما اردن ده نو یاقی غار ده پخپل ورگلی با نو پا غار که دن نلاشون پراته ده او دا غار دوی سه ده نیم یو طرف تا ده نیم بل طرف تا ده نو پا غی کمسه لاشون پراته ده او دا غار دا اردن والا مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ لکلی دی چې دا په 1963 کې خدای شوی دا نو هغې کې دا پیدا شوی دی بهر کیف کوم بادشاه چې مسلمانو دا هغه نوم دی دا نومونه یې څه عجیبه غوندې دي بیدوسیس بادشاه او د دوی نومونه چې کوم دي نو نومونو کې اختلاف شته خو معرف القرآن کې مفتی شفیع صاحب لیکلی دي مکسلمینا یملیخا مرتونس سنونس ستارینونس او زونواس او کیس توتویونس دا نمونه مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه ما ته نه یادېدل ځکه مې تاسو ته دغه دا نمونه هغه لیکلی دوی شمار الله ته معلوم دی د شمار ذکر نشته خو دا مفتی شفیع صاحب چې کوم لیکلی دي نو د دې نه دا معلومیږي چې دا د اوو کسانو نمونه لیکلی دي چا د اوو لیکلی دي چانه کسان نمونه دي قران شریف کې الله وای الله اعلم بعدتهم قران شریف کې الله وای چې دا الله د دوی پشمیر باندې خبر دی چې دا سمره دي او سمره نه دي نو دا واقعا ده چې الله تعالی په دې صورت کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مبارک خلی نه اغي ته بیان کړ او دوی مواقع ورته دغه بیان کړ دوی ما واقعا ورته
دغه بیان کړه ذوالقرنین، او درې مې ورته د روح متعلق جواب ورکړ، لیکن هغه سپیرو بیا هم هغې د پاسه مې انکار وکړ. سپیره خلک بیا هم سپیره وي. بهر کیف ده، خو ما وخ ختم دی تقریبا. حافظ صاحب چې دی زمونږ مولانا حسین علی جان صاحب، د ده مونږ سره محبت دی، د له خدای ډېر ښکلی علم ورکړی دی او تاسو ته ترجمه کوي، خو مونږ سره مینه ده، نو کله کله په دې ثواب کې مونږ هم دی شریکی او تاسو هم شریکی. خو ډېر خوشحاله شوم چې دومره ګڼ تعداد کې تاسو کېناستلی. محترم محترمه اورېدونکو، د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په دې 409 نمبر کیسټ کې تاسو د سورۃ کهف فضائل او د اصحاب کهف واقعا واورېده. دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچرې گیټ اشرف روډ سیف فقیر خان ناصر خان کیسټ ہاؤس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. د دې نه علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په مختلفو موضوعګانو او د هر جمعې تقریبا هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کېدی شي، خصوص د حضرت مولانا مفتی عبداللہ شاہ صاحب دامت برکاتهم ترجمہ، اور د حضرت مولانا شیخ الحدیث ڈاگے حمداللہ جان صاحب دامت برکاتهم ترجمہ، اور د حضرت مولانا شیخ الحدیث محمد شیر علی شاہ صاحب دامت برکاتهم ترجمہ بہم تاستاد دی دکان نہ کر لا سکی دیشی. ٹیلیفون نمبر 255-29-12. اسپیشل فرمائش لنات خوان حافظ بشیر جان ارمانی او حضرت قاری عبداللہ جان فاروقی او حضرت مولانا حافظ حسین علی جان.